دوه شعر دي چې زه دومره غواړم چې مې نوی نسل شعر ولولي زه دومره غواړم چې مې نوی نسل شعر ولولي زه به کافر یم که په شعر باندې شهرت غواړم زه دومره غواړم چې مې نوی نسل شعر ولولي زه به کافر یم که په شعر باندې شهرت غواړم عثمان لوی بار د عظیمو ګناهونو لرم زه به په کومه خوله د خپل رب نه جنت غواړم غزل چې وامه سرجي هذه متوجه غواړم داسې یې خوښه د پزړه سورې بیمار دي شمه داسې یې خوښه د پزړه سورې بیمار دي شمه د محبت تلور کمر را گزار دي شمه داسې یې خوښه د پزړه سورې بیمار دي شمه د محبت تلور کمر را گزار دي شمه لمګیره داسې به وشي چې اذان زما د مرګ به واوري داسې به وشي چې اذان زما د مرګ به واوري داسې به نشي چې لمینې توبهګار دي شمه داسې به وشي چې اذان زما د مرګ به واوري داسې به نشي چې لمینې توبهګار دي شمه خیر دې که خلک مې پکاڼو ولې هیڅ نه کېږم خیر دې که خلک مې پکاڼو ولې هیڅ نه کېږم خو چې مې ته په ګل ونه ولې سنګسار دي شمه مدام پښتون ته به نغمې د امنیت وایمه مدام پښتون ته به نغمې د امنیت وایمه پیره په دې کې هزار ځله په دار دي شمه زما په سر زما په مال یې که ښېګړه کېږي خدای له خپل وطن له خپلو لس پکار دی شمه یمه پښتون مور پښتنې مې تربیت کړی دی یمه پښتون مور پښتنې مې تربیت کړی دی د باچا خان د کاپیرې سي په سالار دی شمه واغې ستا نصیحت ما باندې اثر نه کوي زه چې بېلارې یم ځکه نه په لار دی شمه او اخري شعر دی ټوپک بنک د مننګیاله د بل چا په اوبو جنگ چې کومه په وطن خپله بیدار دی شمه دا غزل وایم دا به زبیر صاحب تاسو کتلی هم نه تا همیشه رانه نفرت په هر یو لور کړی دی تا همیشه رانه نفرت په هر یو لور کړی دی ګرانه خو ما مدام تواب ستاسو په کور کړی دی خواته نږدې رانه شي هسې نه چې ته وسوځې نن په سینه کې مې دلبره زړګي اور کړی دی ما چې مدام مینه کوله ما ویشله مینه ما چې مدام مینه کوله ما ویشله مینه په دې بې سرې زمانې راته پیغور کړی دی ما چې مدام مینه کوله ما ویشله مینه په دې بې سرې زمانې راته پیغور کړی دی زه یو عذاب یم سور د یو انسان په اوږو زه یو عذاب یم سور د یو انسان په اوږو سوال کمستان عظیم ذات نن د ګور کړی دی زه یو عذاب یم سور د یو انسان په اوږو سوال کمستان عظیم ذات نن د ګور کړی دی سترګې پرې پټې وې سوره پرې د دولت نشوه سترګې پرې پټې وې سوره پرې د دولت نشوه وخت چې ماله کم جابر په مری زور کړی دی سترګې پرې پټې وې سوره پرې د دولت نشوه وخت چې مال کم جابر په مری زور کړی دی او بل شعر دی دا خو میرونه دي چې سختې ته تنخوا مې پرېږدي دا خو میرونه دي چې سختې ته تنخوا مې پرېږدي ما خو په سخته کې تپوس د هر یو ورور کړی دی اخري شعر دی ورته 15 وخته مانځه پسې دعا کومه چا چې زما په غم ننګیاله ټنګ ټکور کړی دی ورته 15 وخته مانځه پسې دعا کومه چا چې زما په غم ننګیاله ټنګ ټکور کړی دی یو غزل چې زبیر صاحب په دې شپه باندې دغه ته تو عمرې له دوره مې یاد دي په رقیب اور پورې کا اور باندې دې اور پورې شي په رقیب اور پورې کا اور باندې دې اور پورې شي بې سړیتوبه چغلخور باندې دې اور پورې شي زما پسپینه لمن تور باندې د اور پورې شي د دې تورمخي کارغت تور باندې د اور پورې شي دغه سرور د سورنګار د چې کورونه سیزي دغه سرور د سورنګار د چې کورونه سیزي دا ستا د مینې په پیغور باندې د اور پورې شي
چې زه یم سرې سترګې ولاړ او تا ډولۍ کې وړي چې زه یم سرې سترګې ولاړ او تا ډولۍ کې وړي ستا د واده پټنګ ټکور باندې دې اور پورې شي. او بل شعر دی سرجي لري چې هر یو سیس په دوه چنده پښتو نه پالي په داسې خور په داسې رور باندې دې اور پورې شي چې پکې ستا قدر ننګیاله په معیار نه کېږي زما اجره زما په کور باندې دې اور پورې شي. والسلام.